ځوان د پاکستان د پاره یو ډیر لوی نعمت دی. 64% تاسو یې 64% په سلو کې څلور شپېته کسان ځوانان دي بلو 30 دي د دیرشو کالو نه کم عمره دي. دا دومره لوی قوت دی دومره لوی طاقت دی چې د ځمکې په مخ باندې دا بل یو ملک سره نشته لکه پاکستان سره چې او دا طاقت هغه طاقت دی چې دا د پاکستان د نیوکلیر پاور نه لوی پاور دی دا د پاکستان د میزایل پاور نه لوی پاور دی دا د پاکستان د نیچرل ریسورسز نه او د قدرتي دولت نه لوی دولت دی دا د پاکستان هغه دولت دی چې د دې په بنیاد باندې به پاکستان په مستقبل کې ایشین ٹائیگر او پاکستان په مستقبل کې سپر پاور جوړی. دنیا کې پاکستان ته خلق ینګستان وای پاکستان ته خلق نوجوانستان وای په دومره ګڼ تعداد کې ځوانان دي په دومره ګڼ تعداد کې یوت دی چې ینګستان او نوجوانستان په نوم سره پاکستان یادی. په دې وجه باندې عزیزان زه تاسو ته وایم چې ستاسو اکثریت کې تاسو په لوی تعداد کې تاسو سره ځواني ده تاسو سره شباب دی تاسو سره منصوبې دي تاسو سره عزائم دي تاسو سره امنګونه دي تاسو سره ولولې دي تاسو که منظم شئ تاسو که خپل هدف او خپل ټارګیټ وپېژنئ تاسو که خپل مقصد او نسبلین ته پیشرفت شروع کړئ د دنیا یو طاقت هم پاکستان د ایشین ٹائیگر نه او د سپر پاور پاکستان جوړو دی نه نشي منی کولی. وروڼو په دې وجه باندې جے آئی یو دا پلیټ فارم موږ جوړ کړی دی چې دا ځوانان راغونډ کړو دا د ملک اکثریت دی د ملک سبا دی د ملک اصل دولت دی د ملک اصل سرمایه ده او دا سرمایه د دې خاورې د ترقۍ دپاره د دې ولس د خدمت دپاره او د دې وطن د پرمختګ دپاره موږ د جے آئی یو په پلیټ فارم باندې استعمال کړو.